اسلام آباد بیا له واکمنې ډلې څه غواړي او څنګه یې د نړیوالو ټولنو راپورونه رد کړل. د پاکستان لوړپوړو چارواکو په دوو جلا خو مهمو ناستو کې د افغانستان او واکمنې ډلې په اړه داسې خبرې کړي چې د دواړو هیوادونو اړیکې یې یو ځل بیا د شنونکو پام ته ورسیخ کړي دي. پوره جزئیات ویډیو کې وګورئ. پتمنو لیدونکو ستړي مشئ. د پاکستان مرستیال لومړي وزیر او د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار د آسیایي هیوادونو په سیمه‌ایز فورم کې اعلان وکړ چې اسلام آباد له واکمنې ډلې یوازې یوه څرګنده تمه لري او هغه دا چې افغان خاوره باید د پاکستان خلاف ونه کارول شي. ډار ادعا کړې چې پاکستانی توندلاري او بلوچ ازادي غوښتونکي د افغانستان له دننه بریدونه تنظیموي، خو که واکمنه ډله د افغان خاورې د نه کارولو ژمنه پوره کړي، د جنوبي او مرکزي اسیا ترمنځ به ستر اقتصادي او سوداګریز فرصتونه پرانیستل شي. نوموړي په غیر مستقیم ډول له سیمه‌ایزو هیوادونو هم د پاکستان د کړنو ملاتړ غوښتی دی. بلخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند طاهر اندرابي په خپله اونیزه ناسته کې د بخښنې نړیوال سازمان هغه نوی راپور په کلکه رد کړ چې پر افغان خاوره یې د پاکستان پوځي بریدونه غندلي وو. اندرابي ادعا کړې چې د بخښنې سازمان راپور بې بنیاده دی او پر امید روغتیايي مرکز د دغه هیواد پوځي عملیات یوازې د وسلوالو پر ضد د ځان دفاع حق و. هغه له دغې ټولنې غوښتي چې پر پاکستان د نیوکو پر ځای په افغانستان کې د وسلوالو ډلو د اډو خوندیتوب وڅېړي، سره له دې چې پاکستانیو چارواکو عادي افغانان خپل ورونه بللي. خو واکمنې ډلې د پاکستان ټول دا ډول تورونه تل بې اساسه بللي او په تکرار یې روښانه کړي چې د پاکستانیو وسلوالو او ناامنۍ مسله د اسلام آباد خپله کورنۍ ستونزه ده. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.